نه اوس به معلومو اوقات الصلات. اوقات الصلات دی اوقات دپاره یو څیز ضروري هغه دا وي چې موږ ته د زاویې شمس معلوم وي. په دغې وخت باندې زاویې شمس څه ده چې دا دې موږ ته صحیح معلومه وي. پوه شوې بې؟ او زاویې د شمس موږ ټولې معلومې کړې که نه؟ ټیک ده. د عصر دپاره راته قاعده معلومه شوه او د نورو وختونو زاویې فکس دي. ٹھیک ده. دویم ضروری شی ورله دا دی چې تا ته به وقت نصف النهار معلومي. یو خو سایه اصلي ده که نه، یو وقت نصف النهار دی. د سایه اصلي په ټیم کې وقت دی. پوه شوې؟ نو یو مقدمه یا په منزله د شرط مقدمه ورله دا ده چې تا ته به هغه وقت نصف النهار معلوم وي. ٹھیک ده. نو د وقت نصف النهار دپاره به هم دی موږ ته یو قاعده ذکر کړي چې هغه معلوم شي بس بیا به اوقاتو طرف ته ځو. په هغې کې بیا نور څیزونه معلومول پکار دي لکه میل الشمس برته معلوم وي او عرض البلد برته معلوم وي. یو وقت نصف النهار، یو میل الشمس، یو عرض البلد، ٹھیک شوله، او یو زاویه شمس. دا څلور شیان به تا ته خامخا معلومي. ته به الو د یوې علاقې هغه وقت د صلات معلومولی شي. نو زاویه شمس موږ سره معلومه ده چې فکس ده. میل شمس د هرې ورځې لپاره فکس وي، د هرې ورځې لپاره یو وي. هغه معلوم دی ځکه چاټونه شته دی که نه کتاب په اخره کې. عرض البلد د هرې علاقې دپاره خپل وي. نو هغه راته معلوم دی ځکه چې هغه زمونږ هغه خپل دی نو چا پکې څه کار خو نشته. پوه شوې بې؟ ښه. څلورم نمبر بل څیز هغه وقت نصف النهار به راته معلومي. نو اول به ترې وقت نصف النهار معلوم کړو. وقت نصف النهار مطلب دا وي که نه چې په دغه ټایم کې د نور د دې جرم هغه مرکز زمونږ سمت الرأس له راشي. ٹھیک شوله؟ بیا به د هغې نه مکروه وقت بیا جدا شی دی. به بیا جوړو په هغې کې احتیاطونه به ګیر چاپېره ورکوو او به ترې جوړو بیا. خو هغه خاص نقطه چې د نور هغه مرکز زمونږ سمت الرأس له راشي دغه عین نصف النهار وقت وي دا معلوم. د دې دپاره قاعده ذکر کوي هغه ده مقامی وقت نصف النهار. دا برابر دی د چا سره؟ د معیاري وقت نصف النهار. او بیا منفی بریکٹ شورو مقامی طول. بیا منفی معیاری طول یا بریکٹ بند جمع دا تقسیمی 15. دا ردی دپاره قاعده شو. بس ٹھیک شو نا؟ په دې باندې ته دې شي ولیکه مقامی وقت نصف النهار local time of noon. local time of LTN مساوي معیاري وقت نصف النهار STN standard time of noon. پوهیږئ؟ منفي بریکٹ مقامی طول. ٹھیک شو نا؟ مقامی طول البلد لوکل بلد لوکل طول البلد لکه ال څه شي یا طول البلد ټي بي باندې معلوم کوي او شی. ٹھیک شو نا؟ طول البلد مقام منفي سټانډرډ طول ټي اس طول سټانډرډ دي ټي اس کو نمونه بدل کې بدلاو والا
په عربۍ کې په پارسۍ کې په بله ژبه نور A B C D دي ژبه نومونه کېده خو څیز به هغه پوه شوې پې وی لا مناقشة فی الاسماء که لا مناقشة فی الاصطلاح دې نومونو کې څه فرق راځي تقسیم 15 دا ځکه راځي که نه انور په یو ګنټه کې هغه 15 طول البلد وایي ٹھیک ده نو په هغې اعتبار سره د دې قیدي اثبات به نه کوو په دې باندې به د غیب و علم راوړو ٹھیک ده بیا د اوقاتو قاعده چې نو په هغې اثبات به هم نه کوو ځکه د دې تعلق د هغې کروي مثلث سره دی ٹھیک شوله او هغې په تحقیقاتو باندې موږ پوهېږو نه پوه شوې مې ٹھیک شو هغه ثابتولی شو ګران نه دی خو زمونږ د دې دوره زیات جوړې ته تللو ته ضرورت هغه کې نشتی ټیک شوله نو بس دقه قاعده ده را سره دقه قاعده به ځان سره یاده ساتو په دقه قاعده باندې به نصف النهار اگر وباسو اوس راشه اول شی تا ته به دا معلومي STN د دې دپاره هم چارټ شته د نننۍ ورځ 11 مارچ STN څه شی دی STN څه شی دی 12.166 یو شی شو TV طول البلد زمونږ څه شی دی 71 لانګي چور د لیکلې 71.758 TS دا خو پیکس دی زموږ د پاکستان چې 75 دی خو شوله او 15 خو جو معلوم دی که نه دا معلومات شو د دې معلوماتو نه دا مجهول شی را معلوم ٹھیک ده نو دا داسې ولګوه LTN مساوي STN څه شی دی 12.166 منفي TB 71.758 منفي TS 75 بریکٹ باندې تقسیم 15 अब कैलकुलेटर के भैया हो जाती शिवली का टोल ना 12 दिन शुरू 12.166 منفी چې بالکل په یو انسه کې خطا نشي ها 12.87 LTN زمون سره راغی 12.876 دا راغی 12.382 راغی تو 12.166 منفی بریکٹ شورو 71.758 منفی 75 بریکٹ بند تقسیم 15 دین راغے تاشو 12.166 منفی بریکٹ شورو 71.758 منفی 75 گورو 71 نہ کنا بریکٹ بند تقسیم 15 دین راضی 12.382 ٹھیک شو نا اوس دا ګنټو منټونو ته واړه او په اشاري نظام کې شو کنه ګنټو منټونو طریقه دا ده چې ایز ګوتیم دی لمور له خدا کاما دا بٹن چې ور کړی دی کنه
دا په دې کې پیدا دی دپاره د اشاریې بدلول ګنټو منټو په دقې بټن ګوتې کې د دې نه راغی 12:55.6 سیکنډ وشوله پوه شو بلې قصه اوس ګوره راشه دا 55 سیکنډ دي که نه چې کله سیکنډونه د 30 نه کم وي حذف یې کړه هېڅ پروا نه کوي چې سیکنډونه کله د 30 نه سیوا وي ټیک ده بیا یې هم حذف کړه خو دلته یو منټ سیوا کړه پوه شوې بې دا مو حذف کړو دلته مو څه کړو یو منټ سیوا نننی د غرمې ټایم څه دی وګوره ته په دې دغه کې راږه ته ماله دا دغه سره برابر دی که نه ټیک ای دی راشه ظهر دې ته ظهر لیکلی 12:23 او 4 سیکنډ هغې کې خو که دې خیال کړی نو موږ لکه پوره پیک سیزونه خو نه دي اخیستي که نه لکه پکن پکې پرې لکه هلته ما ورته ووي چې هغه اول 9:42 43 موږ 9:40 واخیستو او میخ کې هم کوږوالی و میخ هم نیغ نه و نو ما ورته ویلي پکې هم و چې په دې کې به لږ فرق به پکې راځي خو طریقه کار دا دی مین 2-3 په فرق راځي ځکه چې موږ سره خو یې شیم په لیول نه و که نه خو هسې قدرتي اندېسي ایښي وو که نه نو پای کې به دغه راځي او بل ټایمونه هم موږ خو داسې پیکس بیخي نه و راغستي ټیک ده لکه منټونه 2-3 پکې فرق دا اوس زموږ سره پیکس ټایم شو ټیک ده که نن تاسو د دې ځای نقشه وګورئ که صحیح هغې جوړه کړي هم دقه ټایم به وي پکې ټیک ده موبایلو کې په نورو سیزونو کې وګورئ هم دقه ټایم به راځي دا زموږ سره د نننۍ د غرمې ټایم شو وشوله دا چیز د ځان سره محفوظ کا نن نصف النهار وقت څه دی مقامي 12:382 یا دا مساوي دی د 12:23 وشو دا اشاریه ول دا به محفوظ کې ځکه چې دا نور اوقاتو کې به زمونږ لږ دا په کار راځي ٹھیک ده په دې قصه پوه شوئ بله ورځ یې روباسئ که په دې باندې به ځان تجربه وکړئ ټیک شو دې باندې به تاسو اوس مشق وکړئ ښه په کار ده چې د روژې د میاشتې روژه به تقریبا چې 3-4 سته چې راتله چې کوم تاریخ باندې که نه د هغې نه چې شروع کړئ د اخره پورې د ټولې میاشتې ځان نه روباسئ پوره مشق په دې وشي نو زده به شي دا سیز ټیک ده اوس 5 مونځه دي که نه ښه زمونږ نور چې بالکل مرکز چې زمونږ سمت الرأس له راورسېد نو 12:23 دی لکه نه ټیک ده نو په دې کې 5 منټ مخکې او 5 منټ وروستو دا ورسره جمع کا نو د دې نه په څه طریقه جمع کوو هلته ویم خو مکروه وقت زمونږ سره به ټول کم راوځي د دې نه 5 منټ مخکې 12:18 منټ تا څه شی 12:28 منټ دا 10 منټ په منځ کې چې دي دا به ستا سره مکروه وقت شي دا به څه شي مکروه وقت شي ټیک دی داسې پک څه شي کې ښه 12:23 دی که نه او په دې کې موږ 12:23 ها ټیک دا بالکل نصف النهار ټایم دی که نه
هم تا دې مه کوئ چې یاره ماسپښین مانځله ځو نصف النهار دی ماسپښین شویان دی پوه شوې په دې قصه ټیک ده ښه نو اوس دا 10 منټ ټوټل تا دا مکروه ټایم شمار کو ټیک ده نو په دې کې داسې د نور دا ککوړې زموږ سره دی 32 دقیقې 32 دقیقې ټیک ده او 60 دقیقې چې دا یو درجه یې که نه نور چې دی یو درجه کراس کوي په 4 منټه کې نو 32 دقیقې به کراس کوي په څو کې په 2 منټه کې که نه خو څه لږ غونته کې د پاسه که نه ټیک شوله نو ښه لږ د پاسه یې ماخله بلکې روغې بې د پاسه والا کسر ته ختم کړي ګویا کې 3 منټه که نه پوه شوې 3 منټه زموږ سره شو نصف النهار ټایم زموږ سره ټوټل څه شو 3 منټه یعنی مکروه ټایم زموږ سره څو شو 3 منټه ټیک ده نو د 3 منټو مطلب دا دی چې د نور مرکز چې سمت الرأس لراتلو نو 1.5 منټ مخکې 1.5 منټ مخکې او 1.5 منټ بعد 1.5 کې بیا کسر راغی که نه کسر په ګاډو علمه بلکې 2 منټه یې والا نو ګویا کې ټوټل د 100 منټه واغستو چې 2 منټه مخکې او 2 منټه بیا منځ شو که نه 2 منټه بعد نو ګویا کې دا 4 منټه زموږ سره څه شو نصف النهار وقت شو وشو دا لږ کسرونه چې مو ختم کړو د احتیاط لپاره پوه شوې که نه او هغه بیخي هغه نری غونته کې احتیاط ونوله ورکو فقط د کسر ختمولو دپاره اوس له لږ 3 منټه احتیاط په دې کې نور ورکړه څومره احتیاط ورکړه 3 منټه نو دې سره هم 3 جمع کا او دې سره هم 3 منټه یو خوا ورکړه 3 منټه بل ټوټل 10 منټ شو که نه وای بس دا 10 منټ مکروه وقت دی پوهېږئ که بالفرض چا نقشه جوړه کړي د منځونو او په هغې کې داسې لیکلي چې 12:23 وقت نصف النهار بالکل صحیح کار یې کړی پوه شوې خو ته به بیا د ماسپښین بانګ الوې چې په دې ټایم باندې 15 منټه نور تیر شي د دې نه به 15 منټه مخکې حساب دی 15 منټه بعد حساب دی او که چېرته چا په نقشه کې داسې لیکلي وقت ظهر 12:23 غلط کار یې کړی وقت ظهر د دې نه 5 منټ بعد کېږي وایه خدای مسلمانان نصف النهار وقت دی پوهېږي پې که نه که د دې وقت ظهر هم نه لیکلی بلکې لیکلي وقت زوال بعینه وقت ظهر دی که زوال د شمس وشي دا مکروه ټایم نه بار شي که نه او بیا ورته لیکلي 12:23 هم یې غلط کار کړی زوال ټایم هو زوال هو دې نه 5 منټ بعد دی پوهېږي پې که نه صرف دغې کچو نرو نقطو باندې مې ځان پوه کړه که ورته لیکلي وقت نصف النهار ټیک ده په کار دا ده چې په نقشه کې دسي که وقت نصف النهار یې لیکلی نو چې بیا ورسره ښکته لږ وضاحت لیکلی په اخره کې چې د دې وقت نصف النهار نه 5 منټ مخکې مکروه ټایم شروع کېږي او 5 منټ بعد ختمیږي که وقت ظهر لیکلی نو بیا په کار ده چې داسې ورسره لیکلي چې دا وقت یې لکه 12:23 نو چې 5 منټ به سیوا کې نو 12:28 لیکلی دی هغې ته وقت زوال یا وقت ظهر ورته لیکلی نو بیا په کار ده چې داسې ورسره لیکلي چې دا وقت ظهر چې دی نو د دې نه 10 منټ ماقبل مکروه دي پوه شوې پې او که چېرته د نصف النهار دی ته وقت ظهر یا وقت زوال لیکلی نو چې بیا داسې وضاحت لیکلی چې دا وقت زوال چې مو لیکلی دی یا دا وقت ظهر چې مو لیکلی دی نو د دې نه 5 منټ مخکې او 5 منټ بعد مکروه ټایم دی چې وضاحت یي چې وضاحت نه یو شي ته بل لیکلی نو بیا به خطا یي په دې قصه باندې پوه شوې بس اوس پسې راځه ته پسې صحیح دی اجازت دی زه بیا به یو دغه به بیا مروباسو یو وخت به بیا مروباسو انشاءالله